صحابه به یو بل سره په نیکو کې مقابلې کولې، موږ په دنیادارۍ کې یو بل سره مقابلې کوو. د هغه بنګله ده چې زما د هغه نه ښي، د هغه موټر ده چې زما د هغه نه ښي، د هغه کور لوی ده چې زما د هغه نه لوی وي، د هغه مال زیات دی که حلالي که حرامي، خو چې د هغه نه مال زیات کم. صحابه دا شان نو، صحابه به یو بل سره په دنیا کې مقابلې نه کولې، دنیا خو پاتې ژوند دی، هغوی به په نیکو کې مقابلې کولې. دې قرآن وایي چې زه له ده نه زیات ووایم، دې مونځ کوي نفل، زه له ده نه زیات عبادت وکړم. ځکه خو یو ځل صحابه کرام نبی علیہ السلام له یو صحابي راغی، د الله رسوله مالدارانو خلکو زمونږ نه نمبر یوړو. وی ولې؟ وی هغوی مونځ هم کوي موږ هم کوو، موږ روجې نیسو هغوی هم نیسي، هغوی له الله مال ورکړی دی صدقې کوي، موږ هغسې نشو کولی، موږ نه نمبر یوړو. مالدارو خلکو وره په نیکو خفه کېږي، نیکۍ زموږ نه زیاتې وګټلې. د دواړو جهانو مبارک سرکار ورته فرمایي یو شی درته ونښیم، د هغې نه به پې نمبر یوسې، د هغې نه به زیات ثواب وګټې. وښایه د الله رسوله وی ښه چې تاسو مونځ وکې 33 ځله سبحان الله وایې، 33 ځله الحمدلله وایې، 34 کرته الله اکبر وایې. او یو روایت کې راځي چې کله اوده کېږې سملی نو 33 کله سبحان الله وایې، 33 کله الحمدلله وایې، او 34 کله الله اکبر وایې. ده ووایې نو تاسو له به الله د هغې مالدارو خلکو د صدقې نه او د هغې د خیراتونو نه زیات اجر او ثواب درکړي. په دې د غریبانان صحابه خوشحاله شو. مالدار صحابه د دې خبر نه خبر شو، هغې هم پې شروع وکړه چې ولې موږ دا تسبیحات نشو ویلی څه، هغې هم پې شروع وکړه. دا غریبانان بیا رالل نبي علیه السلام له، وی د الله رسوله مونږ خو وی چې د هغې نه به نیکو کې نمبر یوسو، مونږ به ډېر ثواب وګټو، ځکه تا راته تسبیحات وښول. اوس هغې خبر شو، هغه هغې به وایي مانځه پسې 33 کرته سبحان الله، 33 کرته الحمدلله، 34 کرته الله اکبر. او چې کله اوده کېږي نو بیا دا معمول جوړول. وی دا خو مونږه کول، هغې خبر شو، هغې هم شروع کړل. دا خو مونږ سره بیا په نیکو کې برابر شو، بلکې مونږ نه زیات شو، ځکه هغه مالدار دي صدقې او خیراتونه کوي، مونږ هغسې نه شو کولی. نبي علیه السلام وفرمایل ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، دوست دا د الله فضل دی، نو دې کې مونږ څه کولی شو؟ هغې له مال ورکړی دی، تاسو له نه دی درکړی. بهر کیف زما وروڼو صحابو به په نیکو کې یو بل سره ګورې مقابله کوله، او د نیکۍ مقابله د الله خوشحالول دی. زه وایم ته 2 رکعاته مونځ کې زه به 4 وکړم، څه دپاره؟ چې الله خوشحاله شي که نه. ته 2 روپۍ خیرات کې زه 4 روپۍ خیرات وکړم چې الله خوشحاله شي. ته د شپې تهجد له نه پاسې، زه به د شپې هم تهجد له پاسم. ته روژه نه نیسې، زه به روژه هم شروع کړم نفلي، چې پروردګار خوشحاله کړم. زما وروڼو د مسلمان حالت دقه پکار دی، مسلمان له پکار دی چې یو بل سره په نیکو کې مقابله وکړي، یو بل سره په صدقو کې مقابله وکړي، یو بل سره په روژو په منځونو کې مقابله وکړي. په دې به لوی الله خوشحالېږي. نو او عمر فاروق رضی الله عنه دا تسبیحات مې درته وښول، دې باندې عمل کوئ ښه، مانځه نه پس هم وایې، او چې شپې اوده کېږې نو دا تسبیحات وایې، د دې ډېر لوی اجر او ډېر لوی ثواب دی. یو موقع کې نبي علیه السلام فرمایي وی ګوره 100 کرته د مانځه پسې شو، نو 5 منځونو پسې 100 کرته شو، 500 کرته. ٹھیک شو خبره؟ او نیکی الله تعالی چې ورکوي یو پلس ورکوي، نیکی الله یو پلس ورکوي، نو چې 500 پلسو کې ضرب ولا ورکې څو نه تی جوړېږي؟ 15,000 تی جوړ شو، 15,000. نو 15,000 نیکۍ تا دروازې وګټلې. نو فرمایي نبی علیه السلام کم یو به داسې چې هغه به دروازې 15,000 ګناهونه وکړي. دا 15,000 نیکۍ خو د 15,000 ګناهونو مقابله کوي، 15,000 ګناهونه ختموي. نو داسې څوک شته چې دروازې 15,000 ګناه دي وکړي؟ داسې څوک نشته. نو زما وروڼو دا تسبیحات خامخا وایي، او چې د شپې غسل وسره کې بیا ترې نور هم زیات جوړېږي. بهر کیفه عمر فاروق رضی الله عنه، حضرت عثمان رضی الله عنه راغی، 300 آسونه راوستل. د الله رسوله دا 300 آسونه د الله په لار کې، او زر اشرفه دینار ورته وایي، هغه ډېر قیمتي شی دی، د سرو زرو سکه ده، دا د الله په نوم خیرات. دومره پې نبي علیه السلام خوشحاله شو چې هغه اشرفه د لاسو کې اړولې راړولې. وی نن نه پس چې عثمان څه عمل کوي، دته به هغه غلط عمل به هم دته نقصان ونه رسوي. اگر چې هغه دا مطلب نه دی چې دې ګناهونه کوي، یعنې مطلب دا چې دا د هغه دپاره یو خوشحالي شوه،
او د هغه دپاره یو زیری شو، الله به د غلط عمل نه ساتي. مطلب دا چې بس دې څه کوي نو بس دې معاف چې د الله په دربار کې، نو داسې نه چې ګناه به کوي بخي به یې وته، هغه دا چې الله به د ګناه نه پاک ساتي. بهر کیف دا د نبی علیہ السلام مبارک زوم دی. څوک دا منوئ چې په خپله نبی علیہ السلام خیرات نه کوي بل نه غواړي. یاد وساتئ زیات ترغیب نبی علیہ السلام صحابو له د خیرات او صدقې ورکړی دی، خو ګورې په خپله په خپلو بچو په خپلو بیبیانو یې صدقه خوړل بند کړي. دا پابندي وه د صدقې مال به نبی علیہ السلام نه خوري، د هغې بچي به یې نه خوري، د هغوی نوسي به یې نه خوري، د هغې بیبیانې به یې نه خوري، د هغې د خاندان خلک به یې نه خوري. اوس جایز دي. نو اصلي سید چې وي نو زمونږ د علماء اوس هم دا فتوه ده چې کوم د نبی علیہ السلام اصلي سید وي هغه د صدقې له ځان ساتي، نه دی څوک صدقه ورکوي. اگر چې نن سید دی پسې ګرځي چې د سید یم صدقه راکوه، نه ده پکار. نو ګوره د نبی علیہ السلام د خاندان باندې صدقه بنده وه. د هغې ډېرې وجې وې. یو وجه یې دا وه چې نبی علیہ السلام به خلکو له صدقې ترغیب ورکوه چې ورکوی، چې څوک دا ونه وایي چې ځان له غواړي، څوک دا ونه وایي چې ځان له غواړي. زما رونو خبره مې دې پورې کوله چې زوم دی د نبی علیہ السلام عثمان رضی الله عنه 300 آسونه یې راوستل او 1000 شاپې یې راوړلې. نبی علیہ السلام پې خوشحاله دی. عمر فاروق یې راغوښت، عمره دلته راشه څومره مال دې راوړه؟ وی صاحب نیم مال مې د الله په لار کې پیش کړ او نیم مې خپلو بچو ته کور والا ته پرېښود. ابوبکر دلته راشه څومره مال دې راوړه؟ وی صاحب کور کې مې چې څه موندل ټول مې راوړل. وی ښځې ته بچو ته څه پرېښودل؟ وی الله او د الله رسول مې پرېښود. دې ته ایمان وی، دې ته یقین وی، دې ته کلکه عقیده وی چې په الله بروسه وساتې. اگر چې زموږ علما لیکي چې عام هر مسلمان له داسې نه دي پکار، دا هغه چا له پکار دی چې د هغه کلک یقین مضبوط عقیده وي. لکه عام سړی که داسې وکړي چې ټول مال خیرات کې سبا به سوالونه کوي، نه چې د هغه په الله پوره بروسه او پوره اعتمادي، هغه له داسې عمل پکار دی. د مسلمان اخلاق چې اخلاقي نو کافر به مسلمانوي، او د مسلمان اخلاق چې خراب شي نو مسلمان به کافر وي. نن زمونږ اخلاق کم دی ته رسېدلي، رښتیا وایه که نن خپل مسلمان دی د پلار قدر نشته، د رور قدر نشته، د ګاونډي عزت نشته، ښځې سره کور کې جون خراب، د ښځې خاوند سره جون خراب، په ګاونډ کې د یو بل سره زندگی خرابه، بد اخلاقي شروع ده، د زمیدار د مالک سره او د مالک د زمیدار سره بد اخلاقي شروع ده، د کرایهدار او د همسایه د مالک سره او د مالک د هغې سره بد اخلاقي شروع ده، د الله سره زمونږ بد اخلاقي شروع ده، د خدای د کور سره بد اخلاقي نه ده شروع. د الله د کور نه چې دا پکې پټېږي او دا جانماز ته پټېږي او مسله ته پټېږي، دا وایه د الله سره دشمني نه، دا بد اخلاقي نه. جانماز د الله د کور نه پټ شي او بیا سې به د هغه پوډري نه مونږ والو چې راکړه دا جانماز. ما ته پته نه ده چې دا د غلا جانماز دی. په جانماز به څه کې مونځ به پې کې، د غلا په جانماز مونځ کې خره ته پته چې د پوډري نه مې واخېست د غلا دی. که مونږ د دې غلو نه دا پکي نه اخېستل، مونږ ته جانمازونه نه اخېستل، مونږ ته کټونه نه اخېستل، مونږ ته سامان نه اخېستل، دوی به دا غلا کوله بیا نه. ورشه که نه زمونږ په لویه مقبره کې وګوره، هغه حاجي صاحب ولي تابګل حاجي صاحب هغه دغه جوړ کړی و، هغه کوی یې ایستې او پمپ یې لګولو. شته په مقبره کې؟ نشته. مخکې ورځ کې جنازې له لاړم، وایي د مقبرې هغه دروازه هم چیستې ده، د جنازګانو هم چیستې ده، خرڅه کړې ده. دا زمونږ اخلاق دي که نه؟ ته به جنازې له لاړ شې، جنازه به کې سیکل به د نه بل په مخه کې، دقه زمونږ اخلاق. سپلی به مخ کې ږدې، مخ کې جومات ګوره د خدای کور کې سپلی پرتې دي. ولې مونږ سپلی د پیزار نه دلته راوړو دلته کېږدو؟ سپلو ځای خو هغه دی په جوماتونو کې چې دا مونږ بکسونه جوړ کړي چې سپلی دلته کېږي، دا ولې په یریږو چې هغه هندوستان نه هندو را نه شي، زمونږ نه سپلی پټې نه کړي، د روس نه چې د روسیې را نه شي، امریکې نه چې د بش را نه شي، دا سپلی پټې نه کړي. الله اکبر. دا سپلی چې پټوي د جومات نه څوک یې پټوي؟ وایه که نه؟ مسلمان. څوک یې پټوي؟ لوډ سپیکر د جومات نه څوک پټوي؟ مسلمان. د شوتل هم خلک څوکی کوي. ولې؟ د شپې بیا بېګا ظالمانو چې د ما شوتل دی بلې په نیمه شپه کې غلا پسې ځه، دغې ګړې او دغې غوا به ته پیس کې شوتل، لرګي پټول، پردي سپیدار وال، څانګې پټول. دا امریکایان او هندوان راځي، هغې نه مونږ ګیلې کوو، بوش نه ګیله کوو.
دا زموږ اخلاق دي که دکاندار نه چې سودا کوي د هغه اخلاقو ته مو ګوره ته ټماټر یو اچوي هغه بل اچوي سمه جګړه جوړئ مونږ یو اچوي هغه بل اچوي مونږ یو اچوي هغه بل اچوي یا لکه پرې مې د پیسې در کوم که نه کاکا دا نور به زه کم خوړم ښه نسخه په ما خرڅوي ولې بازار کې اخیستل داسې ده که نه او قصاب نه غوښه چې ته اخیستل الله اکبر چاړه چې تیری داسې کیې داسې او څوک یې تا ته مخامخ کوي داسې نیغ نیغ ته کوي چې لږه خواشته او هغه تل یې هلته بانډه کړي هغې کې مخکې هډوکې نه کولمې پکې پرتې وي هډوکې خو لا بیا هم زه په ژبه بیا وساتې هغې کې څښا لرې او هغه کولمې هغه بین والا شی لاندې ښودي دننه پکې پروت هغه هلته بانډه اوچته ورسره هغه تله پرته نیکان هم پکې شته ټول یو شان نیخ هم پکې شته او چې بیا ورته وې کاکا دا غوښه خو دې خرابه راکړه ځه مړه ته غوښه خوړی چې ټیپر خوره ټیپر ښه به دې لا وبسې شرمئ خدای پاک اوس ده سره څه کې ما په خپل یو ځل سیوان اخیستي ډېره زمانه شو او هغه دکاندار ته مې وویل چې وروره ریټ ستا په خوښه او سیوان ما ته وی مولوي صاحب چې زما په خوښه ریټ وي پکې ځان لغونډ کړه یو مې راواخېست خشته مدېدار ګوته مې ډکه کړه کور ته مې راوړه چې کور ته مې راوړه هغه ما سیوان چې وسپړدل وایي دا دې څه بېکاره شی راوړي ما خو پکې ټول کړل او د دکاندار د خوښې په نرخ دوی ټول د څښا راوړي دي چې مې وکتل یو پکې روغ نو ټول څښو یا خدای لار کې څښا شو بدل شو چا سره دا څه شو ما خو پکې خشته خشته مدېدار سیوان کتل دا څه مصیب بیا راته بل چا وی چې دا دوی د دې څښاو ګوتې ډکه کړي ځان سره یې ښودي نو چې ته یې وتلې ستا هغه ځان ته پرېږدي او هغه څښا تاله درکړي چې زه پیسو ته ګورم بس ما هغه پیسې به راوښکلې زه پرې نه یم پېښ شوی هغه څښا ګوته یې راله راکړې زه هم خوشحاله یم چې دا سیوان مې کور ته راوړه نن کې مې ډیران راوړه دا مسلمان حال وایي داسې نه ده یقین کوه یو سړي راته خبره کوله زیره مې ته اخېسته زیره ما ورته وایي دا توره خشته زیره که راوړې اخېسته وایي دا ما وایي او خاصې خوشبویه وه خشته ما ته وایي دا ده چې ته در کوم مولي سي وایي دا ما نمولې ساتې دا خرڅوم نه مې نمونه په تن در ولګي دا راکړه دا خشته خوشبویي کوي وی نه دا زیره نه ده څه شی دی وی دا د اسپو او د اسونو خاشونه دي ایسنس یې پکې جوړ دی ایسنس یو قسم د خوشبویۍ دارو دي اپې د پاسه واچي د زیرې بوی خوشبویي کوي اوس به په کټوۍ کې د اسونو او د خرو خاشونه خورئ زیړی به دې نه راځي زیړی راله دم کا مسلمان نه زیراله چې زیړی دله دم کا دا غال دی ده مساله ټولې خښتې وړکئ درهدارې خېږي او ورچه چای دې مه ګوره ټوله چیل کله هلته لګیا دي رنګونه ولا قسم دې رنګونه ولا ورکوي هغه پېښور کې هغه بازارونو کې تاسو وګورئ که لګیا دي نښتې 2 نمبر رنګ دی دا 3 نمبر دی رنګونه ورته لګیا دي تور رنګونه ولا ورکوي دغه چای چې دا کم تار ورته په لوښي کې واچوه نو پکې به دونه غونډارې زیړ زیړ ډوکي دا سره پاره ام د شپې خوشحالي پیسې شماري مسلمان مې وو دا اخلاق دي زموږ چې د په دنیا کې داسې شته وګورئ نورو ملکونو کې امریکا کې به دا ټګي پیدا نه کې په برطانیې کې به دا ټګي پیدا نه کې په جاپان کې به دا ټګي پیدا نه کې زما یو دوست جاپان ته ځي راځي تاسو یقین وکړئ د هغه د خولې الفاظ درته هغه وی اندوانې په جاپان کې وی دونه ګرانې دي چې زه درته نشم ویل او وی ښې ډېرې دي نو وی هغوی دا اندوانې راوچتئ چې په کومه اندوانه معمولي غوندې زیړ داغي انه خرڅئ دا پوټې زیړ دا وی ما به ورته وایي چې موږ نه پیسې والې دا راکې موږ یې خورو وی نه دا بیماري پیدا کړي دا موږ نه خرڅوو حالانکې دا دلته کې زیړ داغ ول اندوانې څونه خلک خوري دا خو څه نقصاني شی نه دی او وی نیمه اندوانې په پټي کې پرېږدي او نیمه زمیندار خرڅ له وړي یا لکه دا نیمه م ولې پرېښودې وی دا چې موږ پرېنیو دا د حشرات او دا مرغۍ به څه خوري په ټول جاپان کې د ټریفک پولیس نشته په ټول جاپان کې د ټریفک پولیس نشته او په ټول جاپان کې په دنیا کې د جاپان نه زیات ګاډي بل دی نشته او چېرته وی روډ بلاک نه شو هر سړی په خپله د ټریفک د پولیس کار کوي دلته خو راشه یو ځای به هم درته سوزکې په دا منځ کې ولاړي بل ځای به درته هلته کې د خرې رېړه په منځ کې ولاړه د خرې رېړې سره به اکثر هغه ډرایور هم ني اکثر موږ ته دا مصیبت دي خرې رېړه ولاړې سې به خر سره څه کوې د سړک په دا منځ کې ولاړئ یا لکه هغه سړی څه شو نو هغه سره خو نه لیسنس ته چې څوک یې جرمانه کړي هغه ته پته نه کاغذونه شته
سړی نشته به چې اودس ماتې تللی سړک په منځ روانه. دا زمونږ د مسلمان اخلاق دی. خدای دې اخلاق ښه کړي. قسم دی که زمونږ اخلاق ښه شو نه پولیس ته ضرورت شته او نه پوج ته حاجت شته، نه د ملا تقریر ته حاجت شته او نه د سپینګیري واز او نصیحت ته حاجت شته. خو که زمونږ اخلاق او خوی ښه شو. نن پیو پسې خلک د بره کړي نه ښکته دي او د ښکته کړي نه بره دي، پی نه میلاوېږي. ولې؟ اوبه پکې اچي. پخوا به پکې هغه اوبه وې، دا اوبه هم پاک شی دی. ګناه خو ده، سخته ګناه ده چې پیو کې اوبه اچي. پاک خو دې اوس کل که نه، اوس پکې پوډر اچوي. پوډر خټینګ پی به صحبه چې ویس کې چای اوس کې رړه به دې داسې شي چې هغه ته به وایي چې خدای تو را باندې بلیږي. هلکه دا چای کې دا تو د کمې راغی، دا هغه د پوډر هغه پی در باندې. ماسته په بازار کې چې خرڅېږي، ماسته خټینګ ماسته به هغه پوډر موډر نه جوړوي، په خلکو یې خرڅوي. د مارونو دا ټول زمونږ د مسلمان اخلاق دي. خفه نه شئ. د اوبخور د اوبو غلا خلک کوي که نه کوي؟ وایه راته، زمیندار یې که نه؟ یو به دلته اوبخور کوي، بل به شاته په ناقره چکر ډګوي چې څوک را باندې اوبه بندې نه کړي. دا زمونږ اخلاق دي، زمونږ خوی دي. ځان ته وایو مسلمانان، د نبي علیه السلام امتیان، جنت ته به ځو. خدای د نبی علیه السلام د جنډې لاندې هم جنت ته بوځي. ته ورشه چې پته راته ولګي جنډې لاندې به ودرېږي. اخلاق دې د نبی علیه السلام نه هغه جنډې لاندې ودرېږي. خدای پاکه اته واړه جنتونه مې نصیب کړي. اته نه چې هغه یو نه ورشي نو شکر به وباسې. په دې زماني مسلمان او اته واړه جنتونه، غلا او ډاکوا. دا یاد وساتئ وروڼو. یو اخیري ټکې درته وایم، دا هر څه موږ څه دپاره کوو؟ هرې خېټې دپاره کوو. دا دومره دوکې او دا کې موږ دې خېټې نه کوو. دا ایمان او یقین وساتئ چې د دې خېټې پالونکی انسان نه دی، الله دی. دا خېټه په غلا او په ډاکه او په دوکه نه ډکېږي، دا به د الله تعالی په ورکړه ډکېږي. بس دا یو خبره ډکې وساتئ. پروردګار دې مونږ کې د نبي علیه السلام مبارک په شان خشته او ښکلي اخلاق او خوی پیدا کړي. الله آینده بد اخلاقۍ نه پابند کې وساتي.